د لوی او بخون کې خدای جل جلاله په اسپیشلی نامه پایل کاوم د قران کریم ژبه او د هویت ساتنه ټول سناو صفات د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو په لون کې ده هغه په خپل کتاب قران کریم کې دا څه فرمایل دي کتاب فصلت ایتوه قراننا ربيا لقوم يعلمون یاو داسې کتاب چې آیتونه په تفصيل سره بیان کړي شوی دی یاو د بلې شیبي قران دی د هغو خلکو لپاره چې علم لري زګواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دې چې شریک نلري او زګواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی درود سلام او برکت دیوي په هغه او دغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې پنيکې سره د هغه تبيداري کوي ډېرو درنو مسلمانانو ورونو چې په هر صدې چې پټراسکې د خلکو فرحنګ او مفهومه نه پرې معلوميږي او همدارنګه چې په دو یاد ساتنه لپاره یو بنسټیزون سرکړن کی یو د انسان د شخصیت په ساتنه کې ډېره لوی اګه زلري سوچ چې کاولې شي په 2 جو خبر یو اوکلاینو په حقیقت کې هغه د 2 فرهنګونو ترمنځ جمعوالې راوسته ده او سوچ چې کاولې شي په 3 جو خبر یو کړی په حقیقت دی کې هغه د 3 فرهنګونو ترمنځ یو ځایوالې رام سره کړي ده او کاولې شي چې ډېرو په عقلو شیانو فائدې تر لاسکړي خو مورانه شبه د تل یو مهم عمل ده چې د یو فرهنګ ساتنه پر کیږي کی. سوچ چې خپلې جبې په بازار باندې پوي نشي هرني شیکولای چې د خلکو په فرحنګ باندې ځان درکړي عربي ژبه په 65 ز توګه بیلابل زنګړتایلري او لمړنې زنګړځادہ چې د قرآن کریم شبه دا او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیث شبه دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم لوی معجزہ هم د قرآن کریم دی او پدې کې بیلابل لغوي اسرار بیان شوي چې انسانانو د توان څخه به هر دی لکه چې الله جل جلاله په بیلابل آیتونو کې داسې فرمایلی دی إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تاقلون وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون إنا أنزلناه قرآنا ربيا لعلكم تاقلون كتاب فصلت آياته قرآنا ربيا لقوم يعقلون ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون قرآنا ربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون دغية بلان يا منګ دغه کتاب یعنی قران کریم په عربی ژبه نازل کړي دی د دې لپاره چې تاسو یعنی عرب پخشان پری پويشي اے محمد صلی الله علیه و سلم فهم دی د ول مونږ دغه عربی قران نازل کړي دی داسې قران چې په عربی ژبه ده س کوګواله پکې نشته تر څو چې دوی د ناوړه عاقبت څخه 파ډړ شي په حمدیټه ولې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه عربي قران مونږ تاسو ته تا وحید کړه ترڅو چې ته د کليو د مرکز د مکه د خار او د هغه د شاخه اوسې دن کې خبردار کړي او د غونډې ته یعنی قیامت د ورځې څخه ویروي چې داغه پراته کې هیڅ شک نشته په روانه سرګند عربي ژبه کې قران کریم نازل شوې ده اي خلکو مونږ تاسو ته تا داسې کتاب لیکللې ده چې په هغه کې هم دا ستاسو یادونه ده ایا تاسو نو په هیګی قران کریم د عربی ژبه او د عقل ترمنځ اړبط ورکړی دی لکه چې الله جل جلاله وو فرمایي دی چې شپاره په لاندول د موږ د کتاب قران په عربی ژبه نظر کړی دی لپاره چې تاسو په ښشان برې پوښی نو مسلمانانو په قران باندې عمل وکړو همدارنګه عقل استعمال کړ او یو داسې تمدن را منس کړ چې چا تر انکار نشو کولای همدارنګه الله جل جلاله د عربی ژبه او د علم له لوري د دعوت ورکول ترمنځ اړبط ورکړی دی یاودا سې کتاب چا یتونې په تفصیل سره بیان کړی شي وی دی یاو د عربی شه بی قران د هو خلقو لپاره چا ایلم لري نو پدې سره امر کړی چې باید علم ترسره کړی او تقوا حاصل کړی مونږ پدې قران کې خلقو ته راز راز مثالونه بیان کړی دی خای چې دوی پن واخلي داسې قران چې پاره بیږه بده سقوق والې پکې نشته تر سو چې دوی د ناوړه کې وسخه پړډ شي او هیڅ سودان کار نکوي چې د قران کریم او همدارنګه د دا حدیث او د دین یادول د عربی په پوره تداوله لري او ګو سپ پر عربی به بی باندې پوي نشینو په دین باندې په سمته وګن نشي پوي درې لکه چې عبد الله بن عباس رضی الله عنه وایي چې زده غایاتو ماننو پوهیتم جل جلل الله فرمای فاتر السماوات والارض هغه خدای پیدا کړم چې د اسمانونو د زمکه استوګند تر دې چې دو باندې چن موري دل چې د صاف حق لپاره خپل منزو کې اختلاف درلود یو ویل چې د ماوي سلین لاغه ورسوبیا زپو شو ما چې د کریمه مانا ساده دا. همدارنګ د دا وصول او د فقها او لوري همټنګار شوې ده چې په اړبې شب ده استهاد لپاره یو له مهمو شرطونو د جملې څخه غنل کې یو الله تعالی د حافظ ابراهيم تر ډېرخه کړه ورکړي چې په اړبې شب په حقلې د اسو بیتونه بیان کړې ده دا الله جل جل الوه په لفظ او کتاب کې دوه نو په پابندۍ می فکر وکړ ټول یته نه په نو د واسه خټک دی دا یو داس بهر دی چې په ديكي مرغله ری پړدی نو آیا د مرغله رو په حق له د ماړو غو نو څخه پښتنه کړي دا همدارنګ هیڅو غم په پابندین کار نشي کولې چې په ربي جواب باندې نه پوهې دا لو همدارنګ دا په نوصوص کې په جواز او توګه باندې فکر نکول او حمدارنګ پاګرنه پوي دل او حمدارنګ دا ظاهري مناخسل بغیر دي چې هغه پاسا او دقت وکړي په خپل لوی خطا کې انسان واخي کوي او حمدارنګ دا کلکل انسان دي حالت رسوي چې په غلط سره د خلقو د ویناو تویدنو جواز ورکړي نو د حمد لله پاره په قران او په سنتو باندې پوها لازم او فرض دا او ترغه پرې شکایت له ترسو چې پاره بي جواب باندې ځان پوي نکړي عمر ابن خطاب رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې پاره بي جواب یاد کړی زکاټ چې دا ستاسو د دېنو جملې څخه دا او هغه په قوم باندې تیرې دوه چې دغه شو وشتل یا دا ول خو هغه یې خطا وشتل نو هغه په دې باندې ملامت کړل او ویل چې ستاسو جو برډے له دې څخه خراب و چې ستاسو دغه شو وشتل تر سره کوي نو د الحمدلله لپاره په پا هغه یې ټینګار وکړ چې هغه به سمته سره وای او د عبدالملک بن مروان هم وای چې خپلې جبه سم کړی او د انسان خواهس پدې کې ته چې هغه په سمته سره خپل جبه و وای ټول سره صفات د الله جل جلاله له پارځې د ټولو مخلوقات او پانو کې دی درود سلام او برکت دی په هغه او د پالو په ملګرو او په چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې پنيکې سره هغه تا همېداري کوي به له شکه چې د قران کریم شبه عربی شوه دا ملت د توراس او ساتنه کوي او هم د رنګ ته فکر کول تور ساتنه یې د تاریخ په ودو کې کړي ده او د امهت هميشه وله فکر کوي د او د امهت نو شتون د او د جبه د شتون سره تړلې ده هغه امهتونه چې د غوي جبه له منځت لریده د غوي کلچر هم له منځت لریده نو د الحمدلله لپاره په ژوند پاملرنه د هویت د ساتنې لپاره یو مهم عنصر ګرځېږي چې په خپل د سفده یو والی او د فکر دی یو لپاره یې سماله ول شو او هم دا رنګ چې په د هر امهت او کلچر د ساتنې لپاره مهمه غټه وره او کلټوري عنصر ګرځېږي مونګه تاسو ټوله دې ته ارتي اړتیا لري چې ویښو او د ټولو هغه حسو په وړاندې مقاومت وکړو چې زموږ د هویت له منځولو لپاره ترسر کیږي او همدارنګه په چدي ټوګه د خپل تمدن د ساتن لپاره کار وکړو چې پترس کې د قران کریم د جبه ساتنو شي او هغه زموږ د هویت یو کلی ده او دا غی ساتنه په وړي کول د لامل کیږي چې د هویت ساتنو شي او د دا خدمت داسې دي چې ګویا د دین او د وطن خدمت وکړي الله د تم سرا ود نليد توله هوادونو والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته